ستا تقدیر ستا د دشمنانو په لاس کې نه دی چې تا له زرر درکړي. ستا تقدیر ستا د رب په لاس کې دی، ستا د خالق په لاس کې دی. بسم الله الحمد لله. حدیث د ابن عباس رضی الله عنهما دی، هغه وایي ان الله خلق لوحا محفوظا من درة بيضاء. الله سبحانه وتعالى لوح محفوظ پیدا کړی دی او دا جوړ کړی دی د سپینې ملغلرې نه، او د دې نور صفت مخکې حدیث کې واوره چې دفتاه من یاقوتة حمراء، او دا یې پوښونه دله ورکړي دي د یاقوتو نه، د سرو یاقوتو نه دله پوښونه ورکړي دي په دې کې بند دی دننه. قلمه نور، قلم یې رڼا ده، و کتابه نور، او کتاب یې هم رڼا ده. عرضه ما بین السماء والارض، هغې پلنوالی د ځمکې او اسمان په منځ کې چې څومره فاصله ده دومره پلنوالی دی، او الله سبحانه وتعالی په دې کې ګوري، هره ورځ په دې کې ګوري، څو ځل ګوري. ینظر فیه کل یوم 360 نظره، په ورځ کې 360 کرت په دې کې الله سبحانه وتعالی ګوري. منها یخلق و یرزق، چې هر ځل ګوري نو د بعض انسانانو پیدایش کوي، خلق پیدا کوي، مخلوقات پیدا کوي، او چاله رزق ورکوي. و یحیی و یمیت، ژوندي کول مړه کول کوي الله سبحانه وتعالی د خپل ارادې او د قدرت مطابق. و یعز و یذل، چاله ذلت ورکوي او چاله عزت ورکوي، د چا درجه اوچتوي او څوک راښکته کوي. و یفعل ما یشا، او څه چې غواړي نو الله سبحانه وتعالی کوي. او دا قول د الله سبحانه وتعالی دی په خپل کتاب کې ذکر کړی دی چې کل یوم هو فی شأن، الله سبحانه وتعالی هر وخت په جدا جدا کار کې دی. الله سبحانه وتعالی د مخلوق تدبیر کوي، هغې له رزق ورکوي، څوک ژوند چاله ژوند ورکوي، څوک مړه کوي، دا ټول د الله سبحانه وتعالی په اختیار کې دي، او دا ټول په لوح محفوظ کې لیکلي دي. نو زما او ستا تقدیر او ټولې خبرې د مستقبل د تیر شوي د راتلونکي د هر څه په دغه لوح محفوظ کې پرتې دي، او دا د الله سبحانه وتعالی په اختیار کې دي. هیڅوک ستا عزت اخیستلی نه شي، هیڅوک تا ذلیله کولی نه شي، هیڅوک تاته نقصان نه شي رسولی، څوک پورې چې الله سبحانه وتعالی ستا دپاره لیکلی نه وي. که دا ټول انسانان او دا ټول مخلوقات راجمع شي او تاته ضرر درکړي، نو ضرر نه شي درکولی. لکه حدیث ابن عباس رضی الله عنهما کې دي چې دا ټول انسانان راجمع شي چې تا له ضرر درکړي نه شي درکولی، څو پورې چې الله نه لیکلي، او که عزت درکوي او یا تا له فایده درکوي نه شي درکولی، څو پورې چې الله سبحانه وتعالی ستا لپاره لیکلي نه وي. نو په دې باندې یقیني شه چې ستا تقدیر دا الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی. ستا تقدیر ستا د دشمنانو په لاس کې نه دی چې تا له به ضرر درکړي، ستا تقدیر ستا د رب په لاس کې دی، ستا د خالق په لاس کې دی. نو یره همیشه د خپل رب نه ساته، امید همیشه د خپل رب نه ساته، او زړه دي همیشه په خپل رب پسې وتړه. په دې کې ته په سکون هم وي، او په آرام ژوند به کې، په آرام زندگی به ایسته.